بسم اللہ الرحمن الرحیم د سلورم کال لومړی سمستر د انتانی د مضمون نوې درس بروسلوزس ده. بروسلوزس چې کله کله ورته انډولنت فیور هم وایي یوه سیستمیکه او باکتریایي ناروغي ده. په عمومي صورت سره بروسلوزس یوه زونوتیکه ناروغي ده، په دې معنا چې له څارویو څخه یا حیواناتو څخه انسانانو ته انتقالیږي. د انسان نه بل انسان ته د ناروغۍ انتقال نادر دی او نه دی لیدل شوی. د ناروغۍ د تفریق یا دوره یا انکوبیشن پیریود متغیره دی، د یو هفتې څخه واخله ان کله کله تر څو میاشتو پورې اوږدېدلی شي. انساني بروسلوزس د بروسلا د مختلف سټرینز په واسطه رامنځته کیږي چې عبارت دي له بروسلا ملیتنسس. بروسلا ملیتنسس په انسانانو کې د عرضي ناروغۍ دودیز لامل دی او پسونه او وزې یې بنسټیزې سرچینې دي. دوهم بروسلا ابارتس ده. د دې نوې لپاره یې کورنۍ غواګانې او میخې بنسټیزې سرچینې دي. بروسلا سویس چې د خوک څخه سرچینه اخلي او بروسلا کنس د سپو څخه. ټول بروسلا باکتریګانې چې کومې دي کوچنۍ، ګرام منفي، ایروبیک او اختیاري داخل الحجروي انتانات دي، فاکولټیټیو انټرا سلولر انتانات دي، په دې معنا چې د کوربه په فاګوسایتیک حجراتو کې ژوندي پاتې کیدلی شي او زیاتېدنه کوي. دا ارګانیزم د لمر د وړانګو او تودوخې سره حساس دی چې په جوش شوي شیدو کې له منځه ځي، لاکن له یخ سره مقاوم دی. بروسلا په هغه پنیر کې چې له منتنو خامو شیدو څخه جوړ شوی وي تر دوو میاشتو، او په هغه وچه خاوره کې چې د حیوان د تشو متیازو او یا محبلي افرازاتو باندې ککړه وي تر شپږو میاشتو ژوند کولی شي. د ناروغۍ پیښې په هغو خلکو کې زیاتې دي چې د دندې له مخې له حیواناتو سره سر او کار لري، یا د څارویو د خامو محصولاتو خصوصا له خامو شیدو څخه زیات کار اخلي. همدارنګه بزګران، شپانه، وترنران او د لابراتوار کارکوونکي د ناروغۍ د لوړ خطر سره مخ دي. په ناروغانو کې د بروسلوزس د ناروغۍ غوره سرچینه چې کومه ده، هغه غذایي محصولات په ځانګړي ډول پنیر او خامی شیدې دي. پنیر او خامی شیدې د دې ناروغۍ له مهمو سرچینو څخه دي. د دې تر څنګ د حیواناتو ادرار، یورین، واجینل ډسچارج یا محبلي افرازات او یوټرن پروډکټ هم د ناروغۍ سرچینې دي، خو غوره سرچینې همدغه پنیر او خامی شیدې دي. نادرن د دې امکان شته چې انتان د خامې غوښې او یا د هډوکو د مخ څخه سرچینه واخلي. بیا تکرارو چې ناروغي زونوتیکه ناروغي ده، د حیوان څخه انسان ته انتقالیږي، د انسان څخه انسان ته لیږدېدنه یې ډیره نادره ده. پاتوجنیزس. بروسلا په عمومي صورت سره وجود ته په دوو لارو ننوځي. بروسلا کیدای شي د زخمي پوستکي سره د مستقیم تماس د لارې داخل شي او یا د هضمي سیستم د لارې داخل شي. غواړم دلته یو خبره د نوټ په شکل یاده کړم. هغه دواګانې چې د معدې اسید کموي لکه پروټون پمپ انهبیټور
د هضمي سیستم څخه د ناروغۍ د انتقال خطر زیاتوي. کله چې ارګانیزم وجود ته داخل شو، د فاګوسایتیک حجراتو خصوصا د مکروفاج په واسطه مایکرو ارګانیزم بلکیږي. چون موږ په سر کې وویل چې انتان یو فاکولټیټیو انترا سلولر ارګانیزم دی، نو په دې اساس داخل د مکروفاج ارګانیزم ژوندی پاتې کیږي. نه یوازې دا چې داخل د مکروفاج ژوندی پاتې کیږي، ارګانیزم ځان رسوي اندوپلازمیک ریتیکولم ته او هلته زیاتېدنه کوي. ژوندی پاتې کیږي، اندوپلازمیک ریتیکولم ته ځي او هلته ملټیپلیکیشن یا زیاتېدنه کوي. د دې په تعقیب انتان نږدې لمفاوي غوټو، ځیګر او توري ته انتقالیږي، یعنې ریټیکولو اندوتیلیال سیستم ته داخلیږي. د دې په تعقیب انتان وینې ته داخلیږي او مختلفو اعضاو ته خورېږي، لکه د هډوکو مغز، مرکزی عصبي سیستم، هډوکي، زړه او سږي. دا د دې ټول پاتوجنیزس یو خلص دی چې کله ارګانیزم وجود ته داخلیږي، د مکروفاج په واسطه اخیستل کیږي، داخل د مکروفاج ژوندی پاتې کیږي، ملټیپلیکیشن کوي، په تعقیب ریټیکول اندوتیلیال سیستم ته ځي، په تعقیب وینې ته خورېږي او په وینه کې مختلفو ارګانونو ته ځي او په مختلفو ارګانونو کې مختلف کلینیکی تظاهرات او مختلف اختلاطات ورکوي. کلینیکی لوحه د بروسلوزس د ناروغ کلینیکی لوحه غیر وصفي ده، خو ناروغ اکثرا د نن سپیسیفیک یا غیر وصفي ګیلو څخه شکایت کوي. تبه او د تبې سره یو ځای خوله، لړزه، سستی، بې اشتیایی، د وزن کمیدل، د سر درد او د ملا درد اکثرا عامې ګیلې دي. د تبې سره یو ځای خوله هم موجوده وي، په ځانګړي ډول د شپې لخوا زیات وي. د دې ناروغانو تبه د یو اونۍ لپاره دوامداره پاتې کیږي، وروسته بیا کمیږي او همداسې بیا بیا راګرځي. د تبې سره یو ځای د عضلاتو او د ځان درد هم موجود وي. کله کله د تبې سره لړزه یا چلس هم موجود وي. د دې تر څنګ نورې ګیلې عبارت دي له د وزن کمیدل، د مفاصلو او د عضلاتو درد، سکروټل پاین، دلیریم، د ګیډې دردونه، قبضیت. په فزیکي معنی سره 20-30% ناروغان هیپاتو سپلینو میګالي لري او 10% ناروغانو کې لمف اډینوپاتي مولد وي. اختلاطات په ناروغانو کې اوسټیومالایټس پیدا کیږي چې زیاتره په فقراتو کې پیدا کیږي. همدارنګه سیپټیک ارترایتس پیدا کیږي چې په زیاتې فیصدۍ سره زنګون او نور غټ مفاصل اخته کوي. په سږو کې د برانشایټس، نمونیا، ایمپایما او د سږو د ابسی سبب ګرځي. په نارینهو کې نږدې 10% ناروغانو کې بیړنۍ اپیډیډیم اورشایټس منځته راوړي چې اکثرا یو طرفه وي. د دې تر څنګ پروستاتایټس موجود وي. سلفانجایټس، پایلونیفرایټس او ګلومیرول نیفرایټس هم پیدا کېدلی شي. نیورولوژیک تظاهرات لکه ډیپریشن او خوبجن حالت او نیوروبروسلوزس هم په ناروغانو کې پیدا کیږي. د دې تر څنګ انیمیا، لیوکوپینیا او ترومبوسایتوپینیا هم کېدای شي چې د اختلاط په شکل رامنځته کړي. کله کله د کلاتین تشوشات هم موجود وي. په 1-2% ناروغانو کې اندوکاردایتس چې زیاتره د ابهر د سام اخته کوي پیدا کیږي. په لنډ ډول سره باید داسې ووایو چې د بدن هره برخه کې د لږدیدونکي یا میګریټوري اپسی د جوړېدو او یا د التهاب په ډول تظاهر کولی شي. که چېرته یوه حامله ښځه بروسلوزس ولري او یا د حاملګۍ په جریان کې ورته بروسلوزس پیدا شي،
د ابورشن منستره تک پیخي پکې زیاتې. تشخیص د ناروغي د تشخیص لپاره د ناروغ څخه تاریخچه، د حیواناتو سره د ناروغ اړیکې او لابراتواري معاینات باید ترسره شي او تشخیص کې وسل شي. په تاریخچه کې باید د ناروغ څخه د سفر، د دندې، د خام پنیر او خامو شیدو خوړلو په هکله پوښتنه وشي. ارګانیزم کولی شو چې د وینې، د وجود د نورو مایاتو او یا د انساجو د کلچر په واسطه تشخیص کړو. خصوصا په دې برخه کې د وینې کلچر او د بون میرو کلچر ډیر د ارزښت وړ دی. په خاصو حالاتو کې چې نیورو بروسلوزیس موجود وي، د سی سیف کلچر هم تشخیص وظیفه کوي. سیرولوژیک معاینات او د انتیبادی تایتر هم په تشخیص کې مرسته کوي، خصوصا که د انتیبادی تایتر د یو په 320 څخه زیات شي. په ناروغانو کې د هیموګلوبین لیول کیدای شي کم، د لمفوسایټ لیول زیات، د ټوټل لمفوسایټ کاونټ نورمال زیات، اندازه زیاته او یا لږه کمه وي، ترومبوسایټونو شمیر کیدای شي کم وي. د دې ترڅنګ د ځیګر د انزایمونو او د بیلیروبین سویه هم کیدای شي چې اوچته وي. تداوي د میکروب ضد درملنه په دې ناروغانو کې آراز کموي، د ریلپس مخه نیسي او وسنی میکروب له منځه وړي. که چیرته د ناروغۍ موضوعي یا لوکل مانیفیسټیشن او تظاهرات موجود وي، نو کله کله جراحي ته هم ضرورت پیدا کیږي، لکه د زړه د دسامونو بدلول، د ابسی په صورت کې د ابسی خالي کول او د بندونو بدلول او داسې نور. د میکروب ضد درمل باید په ګډه سره ورکړل شي، یعنی د دواګانو د کمبینیشن څخه استفاده وکړل شي. یوازې د یوې دوا ورکړه ډیره اغیزمنه نه ده، او که یوازې یوه دوا استعمال شي، نږدې په 50% ناروغانو کې ناروغي بیرته ریلپس کوي. لومړی د هغه کاهلو ناروغانو درملنه ده چې لوکلایز ناروغي نه لري. د دې لپاره انتخابي رژیمونه دي چې یو د هغې څخه ډوکسیسیکلین 100 میلیګرام بی ای ډی د شپږو هفتو دپاره، جمع جینټامایسین 15 میلیګرام پر کیلوګرام وزن د بدن د ورځې د رګ د لارې د 2 ورځو لپاره توصیه کیږي. یعنی په دې رژیم کې ډوکسیسیکلین 6 هفتې او جینټامایسین 2 ورځې توصیه کیږي. بل رژیم دا دی چې ناروغانو ته ډوکسیسیکلین 100 میلیګرام بی ای ډی د شپږو هفتو دپاره، جمع ریفامپیسین 600 الی 900 میلیګرام په ورځ کې یو ځل د شپږو هفتو دپاره توصیه کوو. که چرته بون بروسلوزیس موجود وي، د هډوکو تظاهرات او اختلاطات موجود وي، یعنی بون ډیزیز موجود وي، د دوی دپاره بیا رژیم نسبتا بدل دی. ناروغانو ته ډوکسیسیکلین 100 میلیګرام بی ای ډی د شپږو هفتو دپاره، جمع ریفامپیسین 600 الی 900 میلیګرام پر ډے د شپږو هفتو دپاره، جمع جینټامایسین 15 میلیګرام پر کے جی پر ډے د 2 ورځو لپاره توصیه کیږي. د بون بروسلوزیس لپاره د هم رژیم سپروفلوگزاسین 0.5 میلیګرام بی ای ډی د 3 میاشتو لپاره، جمع ریفامپیسین 600 الی 900 میلیګرام پر ډے د 3 میاشتو لپاره توصیه کیږي. د نیورو بروسلوزیس او عصبي تظاهراتو په صورت کې ناروغانو ته ډوکسیسیکلین 100 میلیګرام بی ای ډی د شپږو هفتو لپاره، جمع ریفامپیسین 600 الی 900 میلیګرام پر ډے د شپږو هفتو لپاره، جمع سفلوگزون 2 ګرام بی ای ډی د رګ د لارې تر هغې ناروغ ته توصیه کوو تر څو چې سی سیف کلیر شي او د انتان څخه پاک شي. که چرته اندوکاردایتس موجود وي، د بروسیلا اندوکاردایتس نږدې 1.5% ناروغان جراحي مداخلې او جراحي درملنې ته ضرورت پیدا کوي. خو د جراحي درملنې تر څنګ ناروغانو ته باید د میکروب ضد درملنه هم ترسره شي. د میکروب ضد درملنه په دې ناروغانو کې د جراحي مداخلې او د والو ریپلیسمنت ضرورت کموي. ډوکسیسیکلین 100 میلیګرام بی ای ډی د شپږو میاشتو لپاره،
ریفم پیسین شپږ سوه اله نهه سوه ملي ګرام پر ډی د شپږو میاشتو دپاره، جمع کتری مکسازول د شپږو میاشتو لپاره. په ځینو کتابونو کې حتی د څلورمې دوا یا د وري هم شوې ده. تاسو کولی شئ چې د امینو ګلایکوسایټ یا د کینولون څخه هم ورسره په ګډه کار واخلئ. کولی شئ جینټا مایسین پنځه ملي ګرام پر کې جی د رګ د لارې د دوه اله څلور هفتو لپاره ورسره توصیه کوي. که چېرته پرېګنانسي موجود وي، په پرېګنانسي کې انتخابي رژیم ریفامپیسین د شپږ سوه اله نهه سوه ملي ګرام پر ډی جمع کوتریمکسازول د څلورو هفتو لپاره ناروغانو ته توصیه کیږي. د یادونې وړ ده چې د پرېګنانسي په آخرو وختونو کې د کوتریمکسازول ورکړه باید لږ په احتیاط سره وشي، ځکه چې د البومین او بلوروبین بانډ خرابوي او د نیونیټل جانډس سبب ګرځي. په درنښت.